Number 1. Heaven, heaven. جنت. hell, hell. دوزخ. possible, possible. امکان وړ. impossible, impossible. ناممکن. damage, damage. خرابول. repair, repair. جوړول. left, left. چپ طرف. right, right. ښی طرف. careful, careful. احتیاط کوونکی. careless, careless. بی احتیاطه یا بی پروا. new, new. نوی. old, old. زوړ. up, up. پورته. down, down. ښکته. happy, happy. خوشحاله. sad, sad. خپه. soft, soft. نرم. hard, hard. سخت. love, love. مینه. hate, hate. نفرت کول. good, good. ښه. bad, bad. خراب. slow, slow. کراره. fast, fast. تیز یا چټک. full, full. ډک. empty, empty. خالی. short, short. ټیټ ته وای. د دې اپوزیټ ورډ چې ده tall, tall. جګ یا لوی. بل لغته day, day. ورځ. night, night. شپه. high, high. معنا جګ یا لوړه یا پورته. low, sorry, low, low. معنا ښکته. same, same. یو ډول. different, different. بدل بدل یا جدا یا مختلف. clean, clean. صفا پاک ستھرا. dirty, dirty. چټل یا ناپاک. dry, dry. وچ. wet, wet. لوند. arrive, arrive. را رسیدل. leave, leave. تلل یا روانېدل. light, light. رڼا. dark, dark. تیاره. easy,
easy اسانه difficult difficult سخت یا مشکل complete complete پورا incomplete incomplete غیر مکمل یا نامکمله چې پوره نه وي buy buy معنا اخیستله sell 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 خرڅوله warm warm ګرم cold sorry cold cold یخه cheap cheap ارزانه expensive expensive قیمتي comfort comfort آرامه یا استراحت والا discomfort discomfort بی آرامه براحته question question سوال یا پوښتنه answer answer ځواب internal internal داخلي یا داخله external external خارجي few few یو څو many many زیات increase increase زیاتوله decrease decrease کموله heavy heavy دروند light light سپک large large لوی small small کوچنی یا وړوکی ugly ugly بدرنګ beautiful beautiful ښایسته clever clever تکړه یا هوښیار stupid stupid بد اخلاقه never never هیڅکله always always همیشه above above د پاسه below below لاندې spend spend مصرف کول earn earn ګټل
accept قبلوله refuse ردوله admit منله reject ردوله الله ژوندی dead مړ awake ویښه asleep black تور white سپین create جوړوله destroy خرابول یا ویجاړول enter داخلوله exit وتل یا خارجوله fat غټه دین نری د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.